دی چې زما په خیال په سونو په زرګونو کیسټ یې کړی دی په سونو سټیج شوګانې باغ کړی وي او د دې هر سره لپاره ټول مواد مغه په خپل را جمع کړی دی. زما خیال داسې په دنیا کې په لکونو خلک شته چې پښتانه جوړوي خو د پښتنو د خندولو لپاره یو میراوس دی. میراوس ستړی مشه په خیر یار. السلام علیکم. ډېره مهرباني جی. سلام علیکم. بس خیریت دی جی. ستا په مسافرای کې زمونږ په مسافرای کې د سفر کړی تاسو بل اوس راغلی زه استاد نه مخ کې راغلی دلته ولادم را پښتانه هم نه او تقریبا صدا دې خبرې 15 درس کاله کیږي چې زه دې وطن ته را ماچې ما کله یو ورو غواړي کله بل ورو غواړي کله لکه پروګرامونو په لغه باندې را شو اوس خو راته په خوې زه لګېدلې په کچا کچا کې خدای پوښ کړم دلته خو زه یو خبره برته نزار صاحب وکم قیم شاه صاحب یو خبره وکړله د شوبیز پر لیول باندې او خدای شته زما دا څومره زندگی تیره شوله څومره شاعري ما وکړله خو ما دا سبق چاته نه دی ورکړی چې ټوپک او تماچا د پښتو یو سیده لار مې ورته ښودلې ده او پښتانه مې پښتو کوټوکو کې ډېر زیات خوشحاله کړی م دي او پوه کړی م دي. زمونږ نه په دې بار ملک په دې دوبۍ کې زیات پنجابیان پاتې کیږي تاسو چې تر پنجابیانو شولی ده هغې مونږ پورې خاندي مونږ سره د کوټې هم پښتانه دي کوټوال هم پښتانه دي تاسو چې تر کوټوالو شو دلته ولیدله بس دا پښتانه دي او ورور یو درز او درز یې جوړ کړی یا خلک راځي اوس مونږ پورې خنداګانې کوي نو مونږ او تاسو ټولو له په اتفاق سره دا په کار دې خبرې مخنیوي وکړو او دا شیزونه دا د پښتو دا کوم کلچر دوی چې وړاندې کوي چې دا مونږ ختم کړو او خپل هغه زوړ روایت مونږ را مخې ته کړو. بیروس ماما جی دا سورو چوي کوم سړی نور دنیا خندوي خپل هغه په زړونو باندې ډیر زیات غمجن وي ستا سال ته خو خلک خندوي خو ستا له خپل زړه سال دی جره جی زګه مان رښتیا ته پوسو کنه ما سره چې څوک خبرې نه کوي کنه نو مان په لس کاله کې خبره مو نه لري خپل دانې ډیر زیات ښه پیمه خو چې بل چا سره زمې لو شم کنه راغی دا کوشش زکوم چې ردی ته زه یو دوه خبرې داسې یا ټوکه یا لطیفا یا یو شعر داسې ویم چې دی خوشاله شي نو داسې د دې پښتنو لپاره ما د خپل ځان بالکل وقف کړی دی او دا مې یو ټارګیټ دی چې تر اوسه پورې ما د بل چا په ژبه کې نه شاعري کړې ده نه مې خبرې کړې نه مې پاغې کې د هغوی په ژبو کې حصه اخیستی واحد په دې پښتنو کې پیدا یم او پښتو ژبه او د پښتو خدمت مې را نیولې دی. کور ته پکې ټلیفون ملیفون وکړي اوس مې کو خو هغه تا راته وویل بندې که ما سره اوس د وړو مور خبرې کړې کدو مې پخ کړې صرف واحد نہ زما بچو لدا سیزون وردی اور نہ زما دی پیٹ تبل سو کرا لو ٹک دا ٹوک ماران ڈیر دی سلمان خخ ٹوک ماران شتا خبر تسنے تخیال کرے اگئی تبل لی کی او زه خپل دارو سی کا خپل استعمالو پدې یو شعر ما تراره مخه تستا سو خبره ده وی لاړه تیر شي چې تیریږي بس دورانو د ماضی په قدم حال تل روانو او ډېرې د دې کروزي په ډېر منډو نه میږي ته په محتاج وړه حیوانو او کو پیر سوک مړې دلې په دنیا کې نو چرګان مخا مخا وایم غنیانو که تمیز د پاک فلید د شر نه وټینال یان په وینه کې بزرګانو او کو دولت پړې روټو خو زیاتې دلې نو میراوس بد تنګي د کلی خانو. ډیر خو ډیر خو د میراوس ماما لته پی شاعري سچ وای نو بس زبا سوې مغه یو وسې وړو وړو سو شعر نه دی ما چې تا ته وی لګاو خاندا نو تا کړ شون دی بوسه خاندا دی ته وای او داسې قربانی به وای استا مینه کې سوکو کی ما چې ستا پېښ کې خپل واسکټ ته تیلې ورته کړ یو سړی مړې کړو نه غو نیو چې جج ته پېښ هغه جج وته دا مړې تا کړې د وته نه جی ما نه دې کړې هغه جج وته ستا د لاس هغه نخې په دیوال پرته هغه ته جی خو ما په سات روانې کړې وې او بل یو پښتون سینما کې ناس ته پېلې مې کته نو سینما کې وګورې نو په پرده رڼا وي سینما کې دن نه تیاری نو اوس د سره د پیپسي او ډبه ده نو هغه داسې خولې ته راواړې او بیا کې دي لس منټه پسې روچته کې بیا کې دي چې یو لشل پیرې داسې کار دغه سې وکړ جوړ خوا کې وسره پنجابي ناست هغه دغه ډبه راخ کړي مړ را کې شراب څوک داسې سکي او کون په خولې راواړ نه پښتون وتی خوار شي دې کې ما نسوار تو کړ
او یو غیر دینه مړو نو خځه وته جړل چې یا سړیا او داسې وطن ته روانې چې بجلی نشته ګیس نشته اوبه نشته اوړه نشته چای نشته غوړي نشته نو یو ماشومه لورې ولاړه وی ولې مورې دا پاکستان ته روان دي دغسې یو دوه نشیان وغه یو نشي هغه بل نشی ته وي هغه ما ته چې جمعې مونځ کوو وي هغه د څه ورځ وه اوس د جمعې ورځ ده او دې وتې هغه ما ته چې جمعې مونځ کوه د څه ورځ نه بل ورته یاره که خدای مې ایمان نه خطا کوي ما ته اتوار ښکاري او یو باچا اعلان وکړ وي که په میږي کې چا ښځه او نر پیدا کړه زه به ورته 15 لکه روپۍ ورکړم بس چا د غر نه میږې راوړو چا د پټي نه چا د لښتي نه یو وله میږې راوړو په میز یې وته کېښوي چې دا نر دی او باچا ورته وي تا ته څه پته ده ورته دا جینکو د سکول مخې ته ولاړو زما یو ملګری دی د دې وزیرستان نو هغه ماته ټیلیفون وکړ وی لکه ورور مې راځي د دغه نه پاکستان نه ما سره لږ شارجي ایرپورټ ته لاړ شم ښه نو زه ورسره لاړم مازدیګرې وراغی چې ایرپورټ نه بار راووته ګاډي کې م کېنو لین ته روان شو بیا دغلته ماښامې ټیم و نو هلته که خیال م کړي په دغه لاره د رمولو دا غرونه وي نا سره سره ښکاري اوس دا ماته رالنډ شو د لکه هغه ورور ماته یاره میرا اوس په ایمان دا دوبۍ خو ریښه مالدار راوي ته د غنمو د پړو ته وګورې مزه خوښه به دي شي او بل یو پښتونو نه هغه سره بچي مچي دلته راغلي وو لکه زمونږ زیات داسې پښتانه وروڼه دي چې هغوی سره واړه ماړه دلته وي نو هغه داسې په سیل میل باندې ګرځول نو هلته یې د کجورې یا بوټي لیدلی دی نو کجورې ته تاسو خیال وکړئ دا لاندې نه اوچه ښکاري اوبه راشنه وي نو ښځه خاوند ته وي دا څه کم عقل خلک وي پاس ورته وباچئ لاندې ورته ناچي غم جن مازی گردی بیلتا اللہ خود ذرا والا جانا